مپچا کې کار ساته ملنګا مپچا کې کار ساته ملنګا مپچا کې کار ساته ملنګا خپل دغه معیار ساته ملنګا واه واه دا بیا وایه مپچا کې کار ساته ملنګا خپل دغه معیار ساته ملنګا چې د سخت رات نه د زر خبري چې د سخت رات نه د زر خبري چې د سخت رات نه د زر خبري سم دې دارې بار ساته ملنګا سم دې دارې بار ساته ملنګا السلام علیکم ملګرو ناس یو دا ټایم په ملکنټری کې ناس یو او سبحان زون چې کوم روډ دی هغه را سره هم ناست دی سبحان روډ له راغلی وو شاعري کوي ډېر ښکلې شاعري کوي او نو په دغه غرض هغه له راغلی وو دلته ناست زموږ سره ناستې کړی دی زموږ سره په دې دغه کې بنډار کې دغه هم ناست دی عبید الله هم ناست دی وخت راکړو او دغه نه به اول تپوسونه کوو چې یاره د کوم وخت نه چې دی دغه د شاعرۍ سټارټ اخیستی دی السلام علیکم وعلیکم السلام بسم الله جان وروره ډېر مننه چې خپل پیج کې نالزی راکړو او خپل پروګرام ته نو بللو ډېره مننه سبحانه د کلي نه تاسو دې یاد د شاعرۍ ته دغه وشو او شعرونه د کم وخت نه تاسو لیکلي یې اصل کې شاعري ما د نخم نه کوله پیله د نخم نه ها خو زنګ څه استاد نو نه په دې سیزونو پوهېدو خو دومره چې خپل زړه دغه کوو او بیا 12 کې ما اسی لګ لیکل کوله بیا 20 ته چې رالم نو دغه نه مې سټارټ واغستو ملګرو خبرې ډېرې دي خو سبحانه داسې چل کوو چې موږ ته یو خپل یو ښایسته غوندې کلام کو د سرې هغه موږ ته وړاندې کا ستا په زړه کې به څوک ځای نه شي ستا په زړه کې به څوک ځای نه شي په دې د کښې داسې شپول دی ستا په زړه کې به څوک ځای نه شي په دې د کښې داسې شپول دی لږ شان لار په زړه کې راکا لږ شان لار په زړه کې راکا زما خو زړه په تا راټول دی ډېر مننه چې د ژوند څه خوږې لمحې وي چې د ژوند څه خوږې لمحې وي والوتې خبرې زما او د هغې وي والوتې چې د ژوند څه خوږې لمحې وي والوتې خبرې زما او د هغې وي والوتې ښه ډېرې په دې زړه کې مې ساتلې وي خړيري په دې زړه کې مې ساتلې وي دې ناقرار زړه کیسې وي والوتې ستا ښایست له هم زوال دی را روان دی ستا ښایست له هم زوال دی را روان دی ستا ښایست له هم زوال دی را روان دی د ډېرو ښکلو تماشې وي والوتې او تا چې به وخاندل راغاړې وتې ویدا تا چې به وخاندل راغاړې وتې ستا نه چې کړې مې توبې وي والوتې تا چې به وخاندل راغاړې وتې ستا نه چې کړې مې توبې وي والوتې چې چا ظالمانو رالیدل دوبې کړه عبیده چې چا ظالمانو رالیدل دوبې کړه د سبا ستوري ډیوې وي والوتې څنګ بخیر شي د سبحان هغه وختونه څنګ بخیر شي د سبحان هغه وختونه د چا د دیدن چې څو شېبې وي والوتې څنګ بخیر شي د سبحان هغه وختونه د چا د دیدن چې څو شېبې وي والوتې ډېر صحیح د دې نه مخکې به 2 شعر ووایم د یوې لارې سړی یم د یوې لارې سړی یم ستا په وادو تېر وتمه هوښیار دې کړم تر عمره چې ستا په دوکو تېر وتم ډېر مننه غزل به درته ووایم زوړ غزل یې ما لیکلی دی مخکې ستا انتظار وجلې هجران د یار وجلې د ستا د حسن لمبو د حسن لمبو د ستا رخسار وجلې او په تا ادبار یې کوو پتا ادبار یې کوو د خپل ادبار وجلې پتا ادبار یې کوو د خپل ادبار وجلې زمونږ د کلي غریب زمونږ د کلي غریب غم د روزګار وجلې
پښتون په خپله خاوره پښتون په خپله خاوره د بل اختیار وجلې بل اختیار وجه دا بیا ووایه پښتون په خپله خاوره د بل اختیار وجلې سبحانو ستا لیونی سبحانو ستا لیونی دا ستا انکار وجلې ډېر مننه ډېر مزناک ډېر ښه زما 20 پښتو د په څلورم سمستر زده کوونکی یم دا کم یونیورسټۍ نه کوې دا ډګري کالج نه کوم د ډګري کالج نه لګیا او یې سبحان نوره وخت هم کم دی او یو بل ښایسته شانتې غزلي ده سره نو هغه هم دی زموږ د پیج کتونکو ته چې دی هغه ډالۍ که وړاندې کوه ته ډېره مننه به وي ستاسو ډېره مننه غزل دی چې مه په چا کې کار ساته ملنګه مه په چا کې کار ساته ملنګه مه په چا کې کار ساته ملنګه خپل دغه معیار ساته ملنګه واه دا بیا ووایه مه په چا کې کار ساته ملنګه خپل دغه معیار ساته ملنګه چې د سختې راتې نه دې زر خبرې چې د سختې راتې نه دې زر خبرې چې د سختې راتې نه دې زر خبرې سم دې دا ریبار ساته ملنګه سم دې دا ریبار ساته ملنګه ډېر ښه تر څو به د دادا لاسو ته ګورې تر څو به د دادا لاسو ته ګورې ځان له روزګار ساته ملنګه چې دیدن پکې هر وخت کېږي ویدا چې دیدن پکې هر وخت کېږي بیا خو دغه لار ساته ملنګه چې دیدن پکې هر وخت کېږي چې دیدن پکې هر وخت کېږي بیا خو دغه لار ساته ملنګه یره د رقیب د سره مکړه یره د رقیب د سره مکړه یار د ښه په جار ساته ملنګه یره د رقیب د سره مکړه یار د ښه په جار ساته ملنګه کو منکر دې شو سبحان د مینې کو منکر دې شو سبحان د مینې کو منکر دې شو سبحان د مینې بیا ورله هم دار ساته ملنګه ډېره مننه ډېره ډېره مننه سبحان وروره چې تاسو دلته موږ سره کېناستلې او خپل یو څو غزلې شعرونه راته وویې تاسو ډېر ډېر شکریا ادا کوو او ملګرو د سبحان به دغه څو ښایسته غزلې وې تاسو واورېدلې او که خوښې شوي دا ویډیو چې دا په مخکې وړاندې زه سره شیر کړئ ډېره مننه والسلام